بسم الله الرحمن الرحیم د اسلامی امارت دوهم هغه فرمان چې له مخې به شوزی د کار او زده کړې ته ستنیسی د ناروی د کډوالو شورا مشر وای طالب مشران ورته ویلي چې په دویم هغه فرمان کار روان دی چې له مخې به شوزی د کار او زده کړې ته ستنیسی هغه وای د شوز نشتون او لدندو منع کول سره دوی پل سوی دی که اسلامی امارت د شوز پر وړاندې بندیزونه لیرې نه کړي نړیوالې مرستې درېدلې سي. سلام وخت مو په خیر. زه سید فرید احمد لطیفي او په خبرونه کې را سره د سیاسي چارو شننکې توریالۍ ځاځۍ میرمنې ځاځۍ صاحب د هر څه نه مخکې تاسو ته ښه راغلاست وایم. د انګلینډ یا د NRC د مشر سفر خاصه موخه یې ادب څه و افغانستان ته؟ سلامونه نیکې هیلې تاسو ته ستاسې وعلیکم السلام درندو تخنیکی همکاران ته خپل ځوریدلي ولس ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. مخکې له دې نه چې تاسې سوال ته پوښتنې ته ځواب درکړم باید ووایم چې زه د یو افغان په توګه او بیا د یو پښتون په توګه دا زما حق ده او ملي مسؤلیت او ملي مسؤلیت لرم چې د خپل هیواد د ملي یووالي ملي ګټو څخه دفاع وکړم او نه د هغو ډلو ټپلو چې دا هیواد یې د دغو ستونزو غمیزو او د نه زغمونکو غمونو سره مخامخ کړی. د ناروې د حکومت د ملي شورا مشر راتګ افغانستان ته د ده په شان ډېر دسې د نړیوالو هیوادو ملګرو ملتو استازي راغلي دي په دې هیواد کې. امارت اسلامي ډېرې ژمنې ورسره کړې دي مګم متاسفانه چې عملي کړې نه دي. کله که یو نظام یو حکومت یو دولت وغواړي چې د خپل هیواد د رڼایۍ پرمختګ لپاره هڅې وکړي کار وکړي هغه هېڅکله دغو فرمانو ته اړتیا نه لري. په عادي توګه لکه د نورو نړۍ هیوادونو غونته هغه هیواد کې تحصیلات تعلیم پرمختګ په عادي توګه کار کوي. تاسې وګورئ د ملل متحد شپږویشتمه ماده ده پرته له نژاده قومه مذهبه هیواده هر انسان که نارینه وي که ښځینه وي دا حق لري چې تحصیل وکړي. زما له نظره د امارت اسلامي کړنې د افغان ولس لپاره د افغانستان د راتلونکي لپاره او د نړیوالو د هیوادو لپاره د منلو وړ نه دي. د هغې ورځې نه چې دوی حاکم شوي دي دوی د ولس پر وړاندې هغه کړنې نه دي ترسره کړي چې ولس د دوی څخه راضي وي او ولس د دوی څخه منندوی وي. دوی د ولس پر وړاندې هغه ناوړینې ترسره کړي دي چې نه نړیوال ته نه ولسونو ته د منلو وړ دي. اوس د اوسنۍ ټکنالوژي یا مثلا تخنیک دومره پرمختګ کړی دی تاسې د غربي نړۍ وګورئ چې د صناعت له لحاظه د ټکنالوژۍ له لحاظه کوم ځای ته ورسېدل. هوایي ځواکونه مثلا الوتکې جیټ هر څه او ځمکني نظامي ځواکونه جوړ کړي دي او موږ اسلام ته په ځای د دې چې اسلام په نړۍ کې یو محبوب دین خلکو ته معرفي کړو اسلام نه مو اسلامي افراطیت جوړ کړلو او خلکو هم د طالبانو نه او هم د اسلام نه ډېر لرې واټن ونیولو. دا کړنې د دوی د هېڅ چا دپاره د منلو وړ نه دي او نه به وي. تاسې اوس وګورئ چې که په افغانستان کې یو قوي نظام شتون درلودلی یو ملي نظام شتون درلودلی دا جرأت به د انګریزانو شاهزاده هیري کړی وای چې ده به په دې جرأت ویلي وای چې ما په د سربازۍ په ماموریت کې په افغانستان کې شل دي که پنځه ویشت کسه طالبان ووژل. هغه وخت به هغه نظام د په هماغه ورځ د نړیوالې جګړې څخه جنګي محاکمې څخه به د ده د محاکمې غوښتنه کړې وای. ولې دوی پوهېږي چې په افغانستان کې هغسې نظام شتون نه لري چې د ولس ملاتړ ورسره وي نو ځکه هر څوک اوس راجي کېږي خپله خبره کوي. ښاغلی ځاځی د اوسني نظام سره د ولس څومره ملاتړ ورسره دی؟ هېڅ نشته ورسره. د ولس څومره ملاتړ ورسره ده؟ ولس د لوږې سره مخامخ ده. ولس د ماشومان د ګدایۍ سره مخامخ دي. نړیوالو هیوادو خپلې مرستې اوس ورسره بندې کړلې. یو حکومت یو نظام چې ونه کولی شي خپل ولس دپاره کار وکړي هغه به نه به څنګه یو ولس ملاتړ وکړي؟
په نور هیوا نړۍ کې خو حکومتونه دي ولس په ملاتړ باندې رامنځته کېږي، دي ولسواکي وي. دا خو د څو لسیزې نظامونه چې په افغانستان کې راجګ شوي، نن چې یو ماشوم لاس پورته کړی دی، تاسې هغه د ناروایي مخې ته شل 15 کسه ماشومان وګورئ ډوډۍ په لاس کې پورته نیولې دي. دا چا دې حالت ته دا ولس راورسولو؟ همدغو ترهګرو ډلو ټپل چې د څو لسیزې په دې هېواد کې حاکم دي، هغه څه دارو مدارو هغه شیرازه د دې هېواد چې وه پخواني جنګي جنګ سالاران د ځان سره یې نوړه ده، اوس په دې پردیو هېوادو کې د عیاشۍ ژوند نه کوي. یو نظام هغه وخت ولس ته د منلو وړ ده چې د خپل ولس ملاتړ وکړي. ته د نجونو په وړاندې مکتبونو دروازې بندوي، د پوهنتون دروازې د نجونو په مخ پر وړاندې بندوي، مېرمنې کار ته نه پرېږدي. استاسې لاړ شئ چې نړۍ چېرته روانه ده. زه والله ډېر وشرمېدم، ډېر د تعصف ځای ده. زموږ هغه باشهامته ولس، هغه د نړۍ د جغرافیا زوړ هېواد تاریخي افغانستان، په هغه لوړ کلتور فرهنګ رسم و رواج او عناناتې چې درلودل، موږ هغه ټول نن ورځې د دغو نظامونو له لاسه د پښو لاندې کړي دي. تاسې وګورئ چې د تحصیلاتو سرپرست وزیر خیلوس یې په دفتر کې ناست ده، او د ملګرو ملتونو استازي څخه یې هم بوټان ایستلي دي، هغه هم خیلوس یې په دفتر کې کینولی دی. دا د تعصب، دا د شرم ځای نه ده. ښاغلی ځاځی، ولې حق اولیت د ولس غوښتنو ته نه ورکوو؟ چې مثلا نړیوال بیا غوښتنه وکړي، د هغو غوښتنې منل کېږي، که ونه منل سي ډاډ ورکول کېږي، ولې افغانستان ولس ته ډاډ نه ورکوو؟ ولې د افغانستان د ولس غوښتنې نه منو؟ ځکه حکومت خو پر ولس کېږي چې ولس د حکومت ملاتړ وکړي. ګورې په ډېر درنښت سره، بله، دغه څو لسیزې کې نظامونه په افغانستان کې رامنځته شوي دي، دا د ولس په خوښه نه دي رامنځته شوي. دا د پردیو یرغلګرو هېوادو د ملاتړ په وسیله باندې دوی رامنځته شوي دي. دوی د خپلې بقا دپاره هڅې کوي، نه د ولس دپاره. که دوی د ولس له خوا نه ټاکل شوي وای، نن به ولس هم د دوی ملاتړ کړی وای. او بدبخته نه چې په دې څو لسیزو کې هم د نړیوالو لخوا نه، هم د دغو څلورو لسیزو حاکمانو لخوا نه ولس ته درواغ وویل شول. وادي ډېرې ګرمې کوي، مګر معمولا هیڅ شتون نه لري. اوس مثلا همدا د نجونو د مکتبونو د دروازې پرانستل څه د پاسه شپاړس میاشتې کېږي چې دوی ویلي وو امرې ثانی پورې، یو نیم کال نه وخت زیات تېر شو، اوس یې د پوهنتون دروازې هم وتړلې. زه نه پوهېږم چې دوی خپلواک دي که نه دي، زه نه پوهېږم چې دوی دا د قدرت د څه دپاره استعمالوي. دوی ولې دا د خپل قدرت نه انساني او اسلامي ګټه نه اخلي؟ دوی ولې خپل قدرت په خپل ولس باندې په ډېر جابرانه شکل سره تحمیلوي؟ ولې دوی نشي کولی چې ولس خپل کړي؟ ولې دوی نشي کولی چې د ولس مشروعیت واخلي؟ که دوی واقعا د پرمختګ رڼایي ملاتړ کوونکي وي، دوی به د شپاړسو میاشتو وړاندې چې هغه ورځ باندې چې دوی په افغانستان کې حاکم شول، د نړیوالو هغه مشروع غوښتنې چې د دوی څخه یې درلودلې هغه باید دوی منلی وای. اوس یو پاکستانی په نامه د ظفر هلال، ما ته پرون واورېدل په مرکې کې، هغه وایي چې موږ دا حق لرو چې په افغانستان کې عملیات وکړو. یعنې دا توان، قدرت، دا اجازه، دا جرات چا ورکړو دي پنجابي ته چې دا خبره وکړي؟ زموږ په وخت کې خدا توان قدرت نه لرلو. زه نشم کولای چې خپل وجدان، خپل ضمیر تر پښو لاندې کړم. هغه ښه نیت، ښه هغه عقل د هېواد په هکله چې لرم، هغه زه نشم کولای د پښو لاندې کړم او د هغو ترهګرو ډلو ټپلو ملاتړ وکړم چې هغه هغوی ولس ځورولی دی، هغوی هېواد وران کړی ده، د هغو لاسونه دي ولس په وینو ککړ. یو پاکستانی دا جرات کوي چې دا خبره وکړي چې زه په افغانستان کې کولی شم چې عملیات وکړم، دا زما حق ده. ښاغلی ځاځی، دا د افسوس وړ خبره هم د ټولو دفاره. نړیوال تر څنګ بهرني هیوادونه افغانستان کې د لاسوهنې زمینه برابره ده چې دی لاسوهنې کې د سپټا ډز دا خبرې کوي؟ که برابره ده، چا برابره کړې ده؟ ورته ولې مخه نه نیول کېږي؟ همدغو نظامونو برابره کړې ده، ولې همدغه نظامونو همدغو بهرنی هیوادو په ملاتړ باندې په هیواد کې وخت رسېدلی دي. که تاسې په دې نړۍ په نورو هیوادو کې وګورئ، هغه هیوادونو کې چې هغه نظامونه دي ولس په رایو باندې ټاکل شوي دي، هغه هېڅکله د خپل ولس پر وړاندې هغه کړنې نه ترسره کوي چې ولس ته یې، هیواد ته یې، ملي
ګټو ته ضرر ورسېږي. بل اوس دغه اوس دوی په دې باندې ویاړ کوي، مثلا د آمو سیند د تیلو نور هغه پیسه باندې د پټرولیم وزارت چې د چین سره تړون لاسلیک کړی، دا یو شرمونکی تړون ده چې دوی ترلاسه کړ ترسره کړی دی. دا د دې دپاره چې هغه چک د تړون لاسلیک کړی دی، ولې خپله د چین حکومت د اعلان نه کوي د کوم وزارت و د کومې کمپنۍ سره یې کړی ده؟ دا د شرم د تعصف ځای نه ده چې زموږ د ځمکې لاندې د ملي د معدنونو څخه اوس پردي یرغلګر هېواد همدغه د پاکستان په وسیله باندې هغه ترلاسه کوي، لکه د سکرو مسله. بل دا خو پاکستان دا کار ورسره کړی دی د چین په وسیله. یو چینایي افراد او اشخاص راغلي دي چې موږ قرارداد کوو د دغو ذخیرو. ډېر د شرم ځای ده، ډېر د تعصف ځای ده. موږ د دې څو لسیزو ترهګرو ډلو ټپلو واکمنانو په نظام کې زموږ ټولې ملي ګټې د خاورو سره سمې شوې. بل ښاغلی ځازی، د ځینو بنسټیزو مشکلاتو د نهحل لامل څه دی په افغانستان کې که راته ووایست؟ عامل یې دا ده چې دا نظامونه چې په افغانستان کې رامنځته شوي دي، دا د ولس نظامونه نه دي، دا د ولس د ګټو نظامونه نه دي، دا د دې ولس د خپلواکۍ د استقلال نظامونه نه دي. که دوی چیرته د دې ولس نظام وای، د دې ولس په رایو واک ته رسېدلی وای، دوی خو د توپک په زور، د وژلو په زور، په زور باندې ولس ترې ډارېږي دوی واک ته رسېدلي دي. دوی ولې د نړیوالو مشروع غوښتنې نه مني؟ دوی ولې د نجونو مکتبونو دروازې نه پرانیزي؟ دوی ولې د نجونو پوهنتون دروازې بندې کړلې؟ که دوی کې یو شمېر هغه ملي افراد اشخاص موجود وي، هغه هم د پیچرګان هم د واک خاوندان نه دي، مجبورې دي د دوی سره زندهباد و مردباد ووایي. بله ښاغلی، بله مهرباني، پایش کو مهرباني تاسو ښاغلی زازی، که چیرې مثلا اسلامي امارات د نړیوالو غوښتنې ومني او په رسمیت وپیژندل سي او په کور دننه بیا ځینې داسې ستونزې چې او افغانانو سره مخ وي، د ولس غبرګون به بیا څه وي د دولت پر وړاندې؟ تاسو ګورئ که چیرته د نړیوالو مشروعیت دوی ترلاسه کړي، ولس د دوی سره ستونزه نه لري. شه هیڅ کله به ستونزه ورسره ونه لري، ولې ولس په دې هیله او په دې ارزو نه ده چې په افغانستان کې نور نظامونه رانسکور شي. ولس په دې هڅه کې ده د دې زموږ هېواد یو شمېر استازي چې په دې خبري رسانۍ کې په سیاسي شنونکو په توګه، سیاسي څېړونکو په توګه مرکو ته حاضرېږي، یو شمېر ملي افرادو اشخاص یې درته ښیي، نه هغه د پخواني جنګي جنګ سالارانو چې د مقاومت ملي په نامه باندې راپاڅېدلي. هغه دا ټوله د ارزو لري، هم ټول همدغه هیله ده چې امارت اسلامي باید د نړیوالو مشروع غوښتنې ومني، تر څو زموږ ولس د دغو ټولو غمیزو بدبختیو څخه چې دا څو لسیزې راهیسې په دوی باندې د یرغلګرو هېوادو او همدغو ډلو ټپلو لخوا نه ټپل شوي دي، د دوی څخه وژغورل شي. ولس خو بل څه نه غواړي، ولس غواړي چې اولادونه یې د لوږې څخه وژغورل شي، ولس غواړي چې اولادونه یې تحصیل وکړي، ولس غواړي چې هېواد یې د نورو نړۍ هېوادو غونته پرمختګ وکړي، ولس غواړي چې په نړۍ کې سیال هېواد چې د نورو سره، ولس غواړي چې هغه هېوادونه چې د نړۍ په جغرافیا کې شتون نه درلودلو زموږ پر هېواد باندې لوبې ونه کړي، موږ د پردیو درون الوتکو په وسیله بمباردمان نه شو، د نړۍ هغه ټولو څخه قوي بم V-25 په افغانستان باندې په ننګرهار کې وغورځول شو. موږ په دې څو لسیزو کې سلی را هم دی ولس نه ده لیدلی، هیڅ نظام، هیڅ حکومت، هیڅ دولت، هیڅ دغه سیاسي ډلې ټپلې چې په هېواد کې حاکمې دي، دې په دې ولس باندې سلی را هم نه ده کړې. دغه اصطلاح د نړۍ په نورو هېوادو کې نشته. ښاغلی زازی ما بار بار هم یادونه کړې، اوس یو ځل بیا ستاسو سره په بحث کې یادونه کوم. تیر شل کاله کې هم افغانان ډېر ځورېدلي دي، ځینې نظامونه یادوم، ټول نظامونه نه یادوم، هر کله چې نظام راځي پر ولس ځینې داسې کړنې ترسره کوي چې په زور وي، زور یې ټول تر ولس خیژي. مثلا په تیر شل کال کې به ولس ژړله چې سوله غواړو، امنیت غواړو، اوس چې سوله او امنیت څه ناڅه تامین شوی دی، اوس بیا د تعلیم په اړه وایي، فریاد کوي، ژاړي چې تعلیم غواړو. ولې تر ولس هر څه زور خیژي؟ ګرام څوک ګڼئ؟
ګورې تیر جمهوریت کې دا باید سړی په دې باندې اعتراف وکړي چې ډیره بشري نیرو په دې تیرو شلو کالو کې ورزل شو. اما متاسفانه د ښاغلي غني چار طرف چورتوي، څلور طرفه یې هغه جنګي بشري جنایتکاران دي، یو قوم دي، یو ولسوالۍ وو چې هغه تا د علاقهداري حیثیت یې نه لرلو، ولایت یې کړلو چې هغه د پنجشیر یو شمېر لوړ پولي چارواکي وو. پنجشیر ولس بیچاره ولس ده، ډېر غریب ولس ده. بل اوس هغه وخت کې هغو خلکو چې وده د دې هېواد هغه شیرازه وخوړه، جګړه په هېواد کې چا کوله؟ جګړه په هېواد کې خو نه ما کوله، نه تا کوله، نه بل افغان کوله. جګړه هغه چا کوله چې د نورو پردي یرغلګرو د استخباراتو د کړې غړي وو، توپک یې ورکړی وو. د پاکستان کې دا څه ټول په دې پاکستان کې روزل شوي دي، هماغه پاکستان نه دوی په کچرو باندې افغانستان ته توپک، توپونه، سلاګانې، مرمۍ، بمونه نه راوړل په افغانستان کې، چې په افغانستان کې دوی نه پوهېدل چې څنګه کېدای شي چې یو مسلمان په بل مسلمان باندې د جهاد په نامه باندې توپک په مټه کې او ماشه ګوتې ته کې. دا خبره ما همیشه کړې ده. زما له نظره هغه چا چې زموږ د بېچاره ځورېدلي ولس پر وړاندې توپک راپورته کړی ده، ګوته ماشه ته کړې ده، هغه ملي خاین، ملي منافع او دښمن، او د ملي یووالي دښمن ده. هغوی خپلو ګټو دپاره توپک په مټه کړی ده، نه د ملي یووالي دپاره او نه د دغه ځورېدلي بېچاره ولس لپاره. اوس چې ده، اوس خو دوی چې ملي امنیت وایي چې دوی مونږ امنیت لرو، دا امنیت به دا ولس څه کوي چې اولادونه د لوږې سره مخامخ د تعلیم څخه بې برخې، چې خلک خپل اولادونه خرڅوي؟ دا امنیت به خلک څه کوي چې ځوانان خپلې میندې خرڅوي؟ یعنی د تعصب ځای ده. مونږ ولې نشو کولی چې واقعیت ووایو؟ مونږ خو دا هېواد د راتلونکي نسل دپاره څه مسؤلیت لرو؟ د دغه نسل د راتلونکي نسل دپاره کوم ځواب لرو؟ نه، مونږ په شرمو وشرمېدو په نړۍ کې، هېڅ مونږ ته هېڅ څه نه دي پاتې شوي. مونږ به تر څو دا چیغې نارې وو، مونږ ډېر وړاندیزونه وکړل، بل چا له خوا نه ملاحظه شوت ورباندې ونه شو. بله ښاغلی ځاځی، خپل د اسلامي امارت پاډانه کې د اختلاف نظر داسې کسان شته چې د دې په منځ کې اختلافات وي، د ټول نظر یا فکر یو شی نه وي، داسې کسان شتون لري د دې پاډانه کې؟ ډېر امکان لري، بلې معلومېږي د موجوده وضع نه. زه به یو مثال درته راوړم. مهرباني. د امر بالمعروف وزیر هغه په صراحت سره خبري رسانی کې وویل چې تعلیم مباح ده. بله. او د بهرنی چارو وزیر مرستیال ښاغلی ستانکزی وویل چې تعلیم فرض ده. بالکل. هغه څوک چې د انسانیت پر وړاندې، بله، هغه څوک چې د اسلام پر وړاندې، هغه څوک چې د اسلام هغه کړنو پر وړاندې خنډ ګرځي چې هغه په اسلام کې شتون ونه لري، په انساني ټولنه کې شتون ونه لري، هغه د دغه هېواد، د دغه ولس، د دغه نظام دښمنان دي. که هر څوک په هر سطح او په هر چوکۍ کې چې که دوی غواړي، اوس خو دا تخنیک او ټکنالوژي دونه پرمختګ کړی ده، مخکې به چې جهاد په نامه وایي موږ بېرته غرو ته خېژو، اوس خو د غرو ختلو ته هم لاره درته زمینه درته مساعده نه ده. اوس خو دوی نه پرېږدي چې ته غره ته وخېژې. زما مشوره امارت اسلامي ته دا ده، دوی که واوري که وای نوري، زموږ د ترخی خبري دوی به نن وژړوي، مګم سبا به یې وخندوي. زه هغه خبره نه کوم چې دوی وخاندي اوس او سبا وژړي. دوی باید په دغو ټولو کړنو چې په دې شپاړسو میاشتو کې په دې هېواد کې ترسره کړي دي، په دې باندې غټه تیږه کېږي او د یادې وباسي. دوی باید هغه کړنې ترسره کړي چې د نړیوالو ټولنې دپاره، افغان ولس دپاره، د سیمه هېوادو دپاره د منلو وړ وي، او دوی وکولی شي چې هغه توان او قدرت په خپل وجود کې، په خپل نظام کې رامنځته کړي چې بیا نه ایران، نه د شمالي ګاونډي تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او قزاقستان، او نه دغه شرمونکی فاسد پاکستان زموږ د هېواد په کورنیو چارو کې تشبث او لاسوهنه وکړي. تاسې لاړ شئ د پاکستان خبري رسنۍ ته، تلویزیونو ته، چې زموږ افغانان په څه سپکو نومونو سره یادوي او په څه سپکاوي سره زموږ هېواد ته ګوري، او هغه سپکې خبرې زموږ په هېواد پاک لکوي چې د نړۍ په تاریخ کې هیڅ ګاونډي هېواد داسې ګاونډي هېواد ته نه وي کړي. پاکستان د پیدایښت نه زموږ دښمن ده. د پاکستان ټولې کړنې، ټولې
اعمال چې زموږ په هیواد پر وړاندې کوي تر سره کوي دښمنی اعمال دي، نه د ګاونډیتوب اعمال دي، نه د اسلامي اعمال دي او نه انساني اعمال. بله ښاغلی زازی، چون د خبرونې وخت هم کم دی، د پاکستان یادونه تاسو وکړل په دې وروستۍ کې، کډوال هم ایران ته تللي، امام پاکستان ته، ماشومان هم زندان ته واچول سول، ښځې هم زندان ته واچول سولې، نارینه هم زندان ته واچول سول. اوس نړیوال چیرته دی؟ ولې غلی دی چې د بشر د حقوقو نارې اوس ولې نه وي؟ د ماشوم اچول په زندان کې د نړیوال اصولو خلاف عمل نه دی؟ ګوري مونږ دا ګیله ولې د نړیوال نه وکړو؟ دا زمینه د کډوال ته چا مستعده کړله؟ بالکل موږ باید کړو چې د هیواد څخه کډوال کړي او پردیو هیوادو ته، ګاونډیو هیوادو ته مهاجر شي. اول خو ایران او پاکستان دواړو ته اسلام ته، انسانیت ته، ګاونډیتوب ته درنښت لرلی، دا عمل به یې نه ترسره کول. مونږ په خپله دغه زمینه دغو ګاونډیو هیوادو ته مستعده کړې ده چې زموږ ولس د دوی له لاسه په نړیواله کچه ګاونډیو هیوادو کې دی. نه دا اوس د شرقي اروپا کې تاسې سربیان ته لاړ شئ، دغو هیوادو ته تاسې لاړ شئ، ترکیه هم اسلامي هیواد ده. بله په څه فجي شکل سره زموږ به مهاجر سره برخورد کی؟ بالکل دا ګوره ټوکې هم نه دي، ساده خبرې هم نه دي. او څه باید زه په دې اخره کې تاسو ته ووایم، مهرباني شاو، دا کړنې څو لسیزې په افغانستان کې تر سره شوې دي. د دغو مسؤلیت هم دومره زامنو په غاړه ده. یو ورځ به، یو وخت به یو نظام رامنځته شي، د دغو ټولو کړنو پوښتنه به په نړیواله کچه د نړیوالو هیوادو کې، د یرغلګرو هیوادو څخه او د هغو نظامو څخه چې په دې هیواد کې حاکم وو، د دوی څخه به پوښتنه وشي. دا ټوکې نه دي چې دوی کوي. هیڅ ډله ټپله په یو هیواد کې دایمي حاکمیت نشي کولی چې وکړي، که نن وي که سبا وي. هغه زموږ په وطن کې یو پخوانی یو متل ده، که نن ده که سبا ده، دا وطن د ماما زرغون شاه ده. که نن وي سبا وي، دا ولسواکي به په افغانستان کې رامنځته شي. دغو افرادو اشخاصو چې په دې ولس باندې ظلم کړی ده، دا به د زندانونو پنجرو تر شا پراته وي. هغه وخت به بیا وایي چې موږ اشتباه کړې، د انسان په سرنوشت باندې، د هیواد په سرنوشت باندې، د ملي ګټو په سرنوشت باندې لوبې کوه، بیا په خیمانه کې دا اشتباه ما کړې ده. همدا اوس د امارت اسلامي مشران د خبري رسانۍ له لارې نه ولس نه بخښنه وغواړي او ورته وایي، ولس زموږ نظر ستاسې نظر زموږ نظر ده، هغه څه چې غواړي موږ د تاسو دپاره عملي کوو، نور موږ نه غواړو چې د دې ولس د یو ماشوم د سترګو څخه وینې اوښکې راڅاڅي، نور موږ نه غواړو چې په یو کور کې یو ماشوم ډوډۍ وخوري، څلور ماشومان یې او ماشوم ته ګوري ډوډۍ ونه لري. ډېره نړۍ کې د اسلام د څه دپاره نازل کړی ده؟ د سولې دین ده، د بښنې دین ده، د عفو دین ده، د انسانیت دین ده. لکه متاسفانه چې د دغو اسلامي ټیکادارانو له لاسه هم اسلام بدنامه شو، هم هیواد بدنامه شو، هم هیواد، هم پولیس د خاورو سره سم شو. ډېره مننه ښاغلی زازی، ډېره مننه چې زموږ سره مو ګډون وکړئ. د داسې ورځې په هیله چې په افغانستان کې هر نظام د اصلاح ټکو ته، مثلا په هغه څه چې ولس غواړي هغه ټکي ته متوجه اوسي. ډېره مننه ښاغلی توریالی زازی د سیسټر شنونکی. ډېره مننه، ډېره مننه درنو لیدونکو. دا وه د نن خبره، ستاسو څخه هم ډېره مننه کوم. تر بیا ښه وخت، الله پامان.